بسم الله الرحمن الرحيم سكين كير كلينيك کی خوش آمدید زمان نوم ڈاکٹر سایما خان دے اور اسلام آباد کے زمان کلینک دے پختو کے زمان دا فرسٹ ریکارڈنگ دے اول ریکارڈنگ کوم پختو کے دا غدا پر خپل گرانو کتن کو دا پارا ز اکثر دا کوم چی زنا دس بیماریانی کن چی اغی علاج اغوی سده خلق اور پسی گرزی اور علاج آسانا می اور چې ملاوی کې متم نو داسې یو بیماری باندې کې اکثر ذکر کوم چې لکه نورمال خلکو ته چې کومې بیماریانې کېږي پوستکي باندې کې نو هغې باندې کې زه لږ خلکو ته څه خبرې کول غواړم چې هغه تاسو هغې باندې ځان پوه کوي او چې هغه کومه بیماري ده او چې هغې علاج یې څنګه دی نو هغه کې ټول اول چې ډېره کامن بیماری ده چې هر دویم کس ته چې کوم دی که نه هغه بیماري وي د پوستکي والا هغې ته ویلی شي زموږ خپل زبان کې ورته وایو اکزیما اور پختو کې ورته ته خشکی ملی شي د پوستکي خشکی ملی شي اور چې هغه کې دا وي چې لکه ډېر زیاته پوستکی ډېر وچ شي اور هغې کې د هغه وشي څه د دانې ورکې راشي د اوبو له دانې ورکې راځي اکثر لاسونو باندې اکزیما کېږي یا خپو کې اکزیما کېږي یا بدن کې اکزیما کېږي چې هغه ورکوټې ورکوټې اوبو له دانې راشي او بیا هغه دانې چاودې شي نو هغې کې بیا چې کوم دی که نه هغه کې بیا بیکټیریا راشي بیا ورکې یا فنګس راشي چې هغې نه اکثر خارښ کوي بیا خلک کار نه شي کولی یا چې کوم زموږ خویندې دي هغې د کورونو کې کار کوي صابون استعمالوي یا ویم استعمالوي نو هغې سره د دې ټولو لاسونه چې کوم دی چاود شي ډېر زیات یا چاودې پوندې وي یا چاود لاسونه وي نو هغې دپاره چې کوم دی که نه دا پروګرام زه کوم چې تاسو ته د دې باره کې پته ولګي چې د دې بیماري چې کوم دی اکثر زموږ چې کوم مختلف ډاکټران دي هغې په ټیوبونو کې سټیرایډ کې دې کې واچوي نو هغه علاج خو یې یو ټمپرری یو وقتی علاج وشي خو هغې نه پس چې کوم دی که نه هغه بیا ختم کېږي نه هغه چاود سکن لکه یو لږ ټمپرری جوړ شي خو هغې نه پس بیا هغه چې کوم دی که نه بیا هم هغه چاود سکن جوړ شي نو هغې دپاره یو اکثر چې کله زه خپل مریضانو ته چې چا چاود سکن وي یا ماشومانو کې چې بچپنه د چا چاود سکن وي نو هغې دپاره زه یو کریم ورکوم د هغې نوم ایمولینټ دی چې هغه داسې دې ته ویلی شي یو ډسپینسنګ کریم دی دا کریم موږ جوړو دې کې تاسو دې ته د علاج ملی شي د چاود سکن او تاسو دې ته دوایي ملی شي او دوایي دې کې نه ده دا یو داسې کریم جوړ کړی دی موږ چې دا د زما ریسرچ پروډکټ دی دې باندې ما دوه کاله ریسرچ کړی دی دې کې داسې د چاود سکن دپاره ډېر ښه کریم دی زه چې څوره زما د مریضانې چې کم د خپو لاسونو یا د بډي بدن یا مخ چې چا ډېر زیات پوستکی وچ وي نو هغې دپاره دا کریم زه ورکوم او ورته وایم چې دا تاسو لکه استعمالوئ به تلې عمرې به استعمالوئ او دا اکثر د دې خو لږ دا ډسپینسنګ کریم دی هر ځای کې خو نه وي اویلیبل لکه هر ځای کې موجود نه دی او دا تاسو زما د سکرین باندې به زما ټلیفون نمبر یې د کلینک نمبر به راځي که تاسو دا کریم پکار یا چا سکن ډېر چاود وي هغې علاج ډېرې کړي او نه شي علاج لکه بیا هم نه ټیکیږي نو دا داسې واحد کریم دی چې زه دې کې ګارنټي ورکولی شم تاسو ته چې دا ارزان ټریټمنټ هم دی او ستاسو د چاود سکن لپاره بیسټ ټریټمنټ دی چې څوره پورې زه چې څوره زه علاج خلکو ته کوم نو صرف زه دې یو کریم سره زه د خلکو علاج ما دې تقریبا زه چې څوره د چاود سکنونه دي که نه هغه ماشومان دي که زاړه دي که واړه دي نو د هغې دا کریم سره د هغې علاج وشي نو دا کریم تاسو که آرډر هم کولی شئ او هغې نه علاوه که تاسو آنلاین ما سره اپوینټمنټ کول غواړئ یا د دې باره کې څه تپوس کول غواړئ تاسو هلته کې سکرین باندې به زما ټلیفون نمبر یې هم را رواني او زما د کلینک ویب سایټ هم را روان دی چې هغه کې تاسو که څه قتل غواړئ یا دې نه علاوه چې څه بیماري باره کې تپوس کول غواړئ تاسو کولی شئ خو د چاود سکن دپاره چې څوره پورې زما چې څوره پیشنټس دي هغې دپاره زما دا بیسټ ټریټمنټ دی او دا داسې ټریټمنټ دی چې دې کې تاسو نور دوانو ګولۍ او ضرورت ډېر نه وي ورکې نو تاسو چې واحد دا یو کریم استعمالوئ نو هغې سره به ستاسو دا چې کوم دی د پوستکی به مې ډېر ښه وي او سره جوړ به مې وي او سپیشلي هغه خلک چې کوم د یخو علاقو کې اوسېږي هغې دپاره خو دا ډېر د سونې برابر کریم دی نو تاسو دا استعمالولی شئ او که آرډر کوئ هغه هم کولی شئ نو که دې نه علاوه څه تپوس کول غواړئ تاسو ما سره کانټیکټ هم کولی شئ ان شاء الله نیکسټ چې کوم پروګرام به وي هغې باره کې به تاسو زه بل څه بیماري باره کې تاسو ووایم یا بل څه بیماري باره کې تاسو به زه څه پوهه به درکړم نو هغې پورې زما طرف نه خدا حافظ ان شاء الله بیا به ملاوېږم